د خدای چې بهون کې او مهربانه دی و استاد راتلو لارې ته ګورم استاد لا راتلو لارې ته ګورم استاد میرات وطن له هیڅوک ناراضی نه ډیر مننه د انتظامیه د مرګرو د وحید استادی چې په دې عمر کې زمنګ سلطه ولاړ دی استاد رحمان استادی چې دلته ولاړ دی یقیني په دې عمر کې خلک په ګراوندونو کې نه پاتې کیږي تاسو دې احسان ومنئ د دې خلکو ګل اختیار راغلی دی خمار راغلی دی لالی راځي د دې کسانو تاسو ډیره منګه منندوی یو منګه شکریا ادا کوو چې دې ګراوندونو نه راځي او تاسو سره ولاړی بیا د هغه الکانو کم دلته چې دا رنگینی جوړه کړي دا فوټبال دلته د فوټبال ټورنمنت جوړ کړي په دې حالاتو کې زه چې دا اوس کم حالات دلته جوړ دي تاسو پوهیږئ په دې هر څه باندې په دې حالاتو کې داسې لوبې را جوړول داسې پروګرامونه جوړول یقیني دا د ژوندو قومونو نشانی ده او زه ویاړمن یم زه فخر کوم چې تاسو هم ژوندي قامونه وئ موږ ټول ژوندي قامونه یو نو ستاسو او د دې څومره پروګرام چې چا را جوړ کړی د دې زیاته مننه زه کوم بله زما تعلق د هر دلته د هر شعبې څخه دی زه ستاسو نه یم تاسو زموږ له وئ واستاجی خبره وکړه د سوشل ورک په حیثیت همزیما زب ګراوندونو کې مستاسو سوالاړم په ارزي کې بس ان شاء الله چې زما سو پورې زما په دې وجود کې سای کو هغه ستاسو هسپتالي کو ستاسو ګراوندي کو ادیرای کو مړی خادي کو خوشحالي په ار یو شکل کې بس تاسو ته راښکاره کیږم کو زنو ما نو تاسو بیا صرف زما دا خدمتونه یاد ساتي دا دی د دې فیسبوک په لارې یا د دې میډیا په لارې دا دی او ریکارډي او ان شاء الله ما دغه مرګري تیار کړی دي دغه مرګري می تیار کړی دي چې او فکری مرګري دي چې کله بم تاسو به مرګرو کېږي نو په یو ځکه بم ته ارزي کې تاسو ته دا مرګري درلاسي په یو وړو کې شانتي پیغام می دی یو ټولنیز پیغام دی هغه بدای منګه ان شاء الله زمنګه د خلوزو په لای کمیټي بلکې زمنګ مامون فوټبال کلب دان دی یو شخص دی په ارث باندې کوشش کوي نو دلته په خدای پاکوي چې څوک د یو انسان بچ کی دا د سی بویا لکه دې ټول انسانيت بچ کلی موږ لا پکار دی چې کد این ضرورت کله موږ ته پیښې دو په سپټالونو کې یا زمنګ مرګرو ته یا چاته نو تاسو دی خبرې وای چې هینا په چا هیڅ سم نه کوي بلکې د یو چا ژوند په ته بچ کې نو چې یو چا ژوند بچ شي نو دا ټول انسانيت بچ کې دل دی د دې لپاره به موږ پروګرامونه هم دلته کوو په تاسو کې به په دې خلکو کې په دې علاقه کې به دا اویرنس هم پیدا کوو چې موږ ته دا مسله کله هم رانی شي چې کم از کم چې نور څه نشو کولی نو چې په هسپتال کې چې د یینې ضرورت چاته وو چې یو ډریپ وینه خو موږ خامخا ورکو ما په خپله هم ورکلی زه به د خپل کشرانو ته هم خواست کوم چې تاسو د دې لپاره بالکل چمتو اوسېږئ دا به چا هیڅ هم نه کوي او وینه به خامخا موږ ورکوو اتیا کوو به دا به راځي بل بیا هم زه ستاسو یو ځل بیا ډېره زیاته مننه او شکریا چې په دومره نامناسبو حالاتو کې تاسو بیا هم ځان خوشحاله ساتئ حالانکه تاسو بینئ چې دا زموږ په وطن کې خوشحالیانې ډېرې کمې دي خو موږ په زور باندې ځان خوشحالول ساتو هغه خبره ده چې لهو ګرم رک نگاهه بهانه دا چتېدل کوزېدل نور څه نه دي خو بس دلته نور څه نشته د ریاست یا زموږ د حکومتونه چې دي زموږ ګراوندونه مغه شانتي نه دي زمنګ هسپتالونه مغه شانتي نه دي پرون تاسو ته یاد دی چې دلته یو ناوړی واقع شوی و په هغه واقع کې نه څو دوايي و نه ډاکټر و نو نه امبولانس و نو دغه زما ګیله ده د دې انتظامیه له مې دا ګیله ده د غټ غټ چارواکو له مې ګیله ده زمنګ هسپتالونه بند پراته دي زمنګ د ګراوندونو د حال ده نو خو بیا هم موږ به ناهیلي کیږو نو او په دې شعر باندې اجازه تواله چې ګوره چې کله به راځي لکه می خواب راځي ګوره چې کله به راځي لکه می خواب راځي زپل اقام دی او سړی په انتظار کاریږي ډیر زیاته مننه ډیر